साड़ी घड़ी लाले लाले माले, साड़ी घड़ी लाले। لال بته زه درو خپ کوم د مالی را لې لکینو لال بلی دا ویلکم دی برو यार यो कसियो तू ورګرو په درس شریکا په شریکا ور کوي جا ور کوي جا ور کوي جا ور کوي جا ماما خپه کې خوشاله دي کې څوک خپه کېږي د خپګان شعر بوم بوم غو بوم بوم دا ابل رس پاس باندې سوراوا هاي دی په دې مو پتا سواره جانا نو کې جانا سره ما ته بخته کوم کې ما جانا تاوان نشي. ها شمس نویدیا ویلکم دی، نویدیا نویدیا خبره کوم دی خو راشه نویدیا پلی ده نه غواړم پلی راته مکه وته ځان له غریبې کنه خدام وزره سلم گیم دی یو گیم میته نه غټو نویدیا چې دا څه چل دی ورګر په شاعری کړه بچی پلی شیر لاجو ته خو بس تا راغنه را پاسه شی و دین را پاسه ورګر په شاعری کړه بل زه به تاسو خبرې دروخه مکه به تاسو باندې سو کړاله زه بس تاسو چل دروخه ممرګر یو سو ګوله وله چې دا خبره نشته دا خو دې زکا چې ته زما د یو یو غسیم نه ویلکم دی ګورما نصیبا ویلکم دی برو ویلکم دی یا کیوټ ورګر او تریپل یا خی صبر احمد مسافر صبر صبر مو احمد صبر نصیبا صبر شاهد فریدی سلور کسا سلور ګوله وله یو یو ګوله وله مرګر یو یو نصیبا ویلکم دی برو دو مرګر نور دو مرګر مسافر یو ګلته وله احمد مسافر مرګور ګورې نه ولي ګورې نه ولي کا یو بل بدل کامل بدل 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 کامل خان دو ګولان بدل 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 یو مرګر بدل یو بدل کس یو بدل کس خدای ته راي ولي یو ګل بدل ولي یو بدل یو بدل کس یو بدل یو ګل بدل یو بدل یو ګل بدل ګل یو ګل بدل ګل یو ګل بدل ګل احمد خان ویلکم دی یو ګل بدل یو ګل بدل ګل ویلکم یو ګل بدل ګل یو ګل بدل ګل حضرت ویلکم دی حضرت محمد افتخار الدين یو ویلکم گل بدل گل یو گل بدل گل یو گل بدل گل سنشت دی کنه زندہ باد منه نه قربان ماریا و علیکم سلام ماریا دغه دغه زندہ باد ډیر زیات منه نه ولی پټول کی یو ون کې سکور پلی کې یو زر پلی دو دانی منی غنی دی پلیز پلی اپل نور نه پیغام اپل واتس اپ کرا اپل گیم نه نه پټ اپل دو دانی منی غنی دی اپل ګر ولې اپل اپل نه اپل ګر ولې اپل شپغه منی پی نه شپه واتس اپ کرا واتس اپ کرا او کاملا ویلکم کاملا سکور نه واستو گیم یو ګټل نو ګور اپل گیم یو ګټل ډبل کی پلی پلیز سلطان ته کومه شي کنه سلطانا اپل سلطان ته کومه شي یار پلیز ډبل کی پلی پلی ډبل کی ډبل کی ډبل کی جاریا شمس زندہ باد یار لو یو یار شمس دا برانڈ اپل خدای پاک نه اپل د سګپټر راغلی دي او پلی ونه کړی چې دا څه وي وس خدای پاک دا څه وي شمس سلطان 2000 سکور برابر کې صرف یو 1000 سکور کم کې زر زر سکور کم دي چا سره بوستر شتا را مده بوستر کې سره بوستر کې پلی او کې خیر دي یو زر پلی کم کې کامل خان رورا لا دي زتو کا یار کامل خان بلال کی پی کی ویلکم نی مرګور دا ضرب کامل غریب فزان یا یو کس یو خپل لا غلی دا فسګ په دې وان کې خپل دا زر پلی کا کنه خپل خپل چې بده جنې باندې ډانس وکم خپل شمس شمس چې ته یو یو هارت دې کنه جړ گیا او مم ته دا گیم منګ غټلې شو سلطان یو یو سو سو مای هارت دې هم دې زمونږ نه شي غټلې 2000 سکور په برابر شي لاست سیکنډ دی اے اے ویلکم دی یار پلیز پلی لاست سیکنډ دی یوزر پلی پکار دا کامل سو کوم عمر ویلکم دی عمر خان بیگ ریسپیک یار مرګور پورا به نه کوي کنه خدای پاک منه نه قربان یار د ګل د شاشه پورا به نه کوي سوک به پی پورا نه کوي کنه ملنګ جان یو کس یو 2000 سکور پلی ک یار یو 1000 سکور پکار دی یو ون کې سکور پکار دی شمس پلی کامل ټینک یو سو مچ برو الله دې عزت وکیا قیمه د ټولو مرګر یو نړۍ مننه کوم یا چې په نه پوره کیږي په نه دی چې پته تا ویجا چولې غاړه د کته چا دی کړې خوشبغه وو سو په سان کې دی تاسو نشته دا موږ دغه دی پکې دوه خټه کې دی پکې
آي هاي آي هاي غريبي آي هاي ګپټارانو چې تاسو نن داسې ورک شوي یاستئ چې پته م نه لګي چېرته ورک یاستئ. ایپله تا ته ما میسج په واټساپ وکړه ایپله او د جنۍ باندې یو پنشمنټ وکړه ډانس پرې وکړمه بړې راغله وچو شمسه ته به ما باندې دا ګیم ګټي ښه د بازلو وي شمسه که تا میدان پرې نه خودو که نه ته به دا ګیم ګټي انشاءالله. مہینے بغیر نہ لے کر ملنگا ویلکم دے کامل یار یو دانا مائے یار سکور ول کے پلے کا گیم رہتا ہے لو گٹی رہتا وہ کے کہ یار ڈبل لا رہے مرگرو ڈبل لا شم سادو نہ مت پتہ لگا نہ تبا پلے مرگرو خی ٹرپل لے تو دی برو مانی پلے مرگرو ٹرپل لے لا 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 او پنشمنٹ پیو کس نہ رے کڑے سلو کسان نوابا نواب دورا ویلکم دے برو سلور کسان سلور سلور کسو سلور گولا یو یو گولا سلور کسو سلور گولا مرگرو نه نه دلګه ته ګول دي جا کسان دے احمد ابازی ګر ویلکم دے جا یا شام خان ګولولا کم سو زماج مو ایت په پنشمنت کې انشاء الله احمد مسافر ویلکم دے یو بدل کس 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 یو ګل بدل یو ګل بدل ګل یو ګل بدل ګل یو ګل بدل یو برګر مرګر بدل کس یو ګلولې بدل کس یار پلیز ڈبل کے پلے اسب نه مخ کې سات کې ام کې راغلی سلوي غزل پلی را تو کلو استلال بغیر ویلو بغیر ویلو وکړه لو لال دي د سی ګپټر نظارې ګمړې او دغه نو راغلی کیپټر هغه ته تقریبا 6000 زره پلی وکړه ویلکم دی قربان ټول ته موږ دې سي نصیب دي چې نه اصل کې خبره دې سن ده ګور دا غټ پلی خو پتن درول کنه هغه پلی خو پرې ده وا او صحیح دغه څوک نشي کولی صحیح شو دا وړه وړه پلی چم په ډبل کې وشي نو اومم پنشمنت یو سیټ ته کیږي صحیح ده چې په ډبل کې دا وړه وړه پلی وشي او ټول کسان په اتفاق باندې کې نو مم یو سیټ ته گیم او ګټلې شي خو دې غاړه چې کوم دی وس وای غن می په سر له دې ویلکم دی برو الله دې خوشاله کړي الله دې عزت وکړي علي ویلکم دی نو السلام علیکم رو رسنګ چلی نو رو بس هغه څه منګار څه ختم شوی دی ښا شاین ماین ختمه شو له شاین ماین لاړ اور لا او دغه ما سنشت دی دغه تاسو چې بزګلې کوم دغه شاین ما سنشت دی روکې نه پرشته نو سره ختم کړي کې غپ لګي لره کا بس ته مړی وعلیکم السلام مراد ویلکم امریکا وا وا روح الله ویلکم دے روح لمینا وکا نصیبا نصیبا سو کما نو وس مشتاق ویلکم دے برو خیر شرمانا ملا چې مرګرو په سلور سو کسانو کې مونږ ته 173 سکور دی ټول ښه 173 سکور دی باندې مونږ څه وکړو اوس دا دې د غیلا ورکم او وقاصه دی بوم بوم له 173 سکور ورکم که څه پی وکم سپی کے پٹ پٹ بلٹے بس ہو گئے
اپریه ویلکم سلور سو کسان ماته ناسې خو څه کینو سلور سو جان ویلکم دی جانا جان جری جره مانی مال تا ته مو خو دنه ساجی راځه گیم پلی کا جنی لکه کنه ته خو داسې پکې ګورې چې بس لکه سړی چې هغه شی په منځ ښکلاو کې و خو دا ګیم پلی که کنه او خوا په دې بل موبایل کې م لګې کنه ستا په سټ باندې موټې ووم ویلکم دی قربان ویلکم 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 یا د اپل چاته میسج وکم ماته ته ووایه تا خو زه په خبره سم پوه نه شوم خو په مزاح خبره وکړه تا دې مه کوه ورګورو په شریکه ډبل ټیپ لپ شرکې چې دا پیرم د مانې پنشمنټ ونه کوم نو بس